د امریکا د دفاع وزیر چک هیګلن په ماليزیا کې د سوری پاړه خبري اعلان ته وویل ولسمشر اوباما د دفاع وزارت نه وغوښتي چې د هر ډول احتمالي حالاتو لپاره لارې چارې ولټي موګه کار وکړ او مختیار یو چې د دوغو لارو چارو نه هر اي وي چې ولسمشر اوباما انتخاب کړي عملی کو کودامریکا د دفاع وزیر زیاته کړه چې امریکا اوس حمله غیا د پدیارې خبراتي معلومات راټولوي چې د سوری حکومت د خپل خلکو خلاف کیمیاوي وسلې استعمال کړي دي او کنه نړېوالې ټولنې په سوری کې کی د کیمیاوي وسلو استعمال په کلکه غندلې دي د نړیوالو هیواډونو په څیر پروند ایران ولسمشر هم په سوری کې کی د کیمیاوي وسلو استعمال وغاندې خو د ایران دولتي مطبوعاتو بیا ویل دي چې ولسمشر روحانی په وارد خپانډي هم د کیمیاوي وسلو د استعمال تورنه دی لا غوالي دولت جمهوریت اسلامي ايران د ايران د اسلامي جمهوریت حکومت چې په خپل هم د کیمیاوي وسلو قرباني دی غواړي ټولي نړيوالې ټولاني ته و وايي چې هرڅه چې په وسوي آغه باید وکړي چې د دغې وسلو د استعمال مخه په تیربه په سوریه کې ونیولسي ايران د سوریه یو متحد هیواد دی او د دغې واد په هرنوي چار وزارت مخ کې ویلي و چې شواهد شې چې په سوریه کې د یاغيانو د کیمیایي وسلو بریډ کړې وي د سوریي حکومت وسلوال مخالفین بیا وای چې تیر اونۍ د چړشمبې په ورځ د سوریي پوز د دمشق ښکتي ځ سیمه باندې په خپل بریک کې زهرجنګ غازوونه استعمال کړل او کسلګونو کسانې ووژل سوری بیا د کیمیایي وسلو استعمال رد کړې دی د سوریي دولتي مطبعه ویل دي چې دغه بریډ یاغیانو کړې دي د سوریي دولتي خبري ایجنسی نه ویل دي چې د سوریي پوز د 10 شاهد مونډل دي چې دغه کار دي یاغیانو کړې وي د شنبې په ورځ د بيپلو ډاکټرانو نړېوالې ادارې وویل چې تیر ونې د چوارشنبې په ورځ شاوخوا 3400 کسان د دمشق تریو روغتونو ته مراجعه کړې و, مراجع و چې 90% پکې مړسي ودی د غیداروای چې د نوښه نشانونو داس سرګندېدل چې په دوی باندې د 10 زارجن مواد سیمانسیبي بیچ بی په مخزو باندې تاثیر کوي د بيپلو ډاکټرانو د اداري رئیس دا غشتنه کوي چې د پیښه پړدی تحقیقات واسي او آخري شی چې موږ غواړو غښتنه وکړو او یا هیله لرو هغه دا دی چې کار پوهان کاغه د ملګرو ملتونو وي او یا هم نور خپلوا کار پوهان وي باید دغه سیمه ته ورشي چې دا ویزګړي چې څه شي وي او چاک لري کته هم د بيپلو ډاکټرانو ادارې د دمشق سیمه کې خپل کسان نه لري خود غي اداره د 2012 کال راهسي په دمشق کې د وشمي روغتونو او کلینیکونو سره مرسته کوي د دمشق د دمشق په خطیز کې د چهارشنبه په ورځ د کیمیاوي وسلو د استعمال د تورونو پاړه نړيواله ټولنې سخت عمل شو دا له یو د څوري په جګړې کې د دغسي وسلو د استعمال په اړه اندیشنه څرګنده کړې ده د نړیوالو د فشارونو لامل د اوست سوري حکومت د منلید چې د ملګر ملتونو په لټونکو ته اجازه ورکوي چې کې مي وسلو د استعمال دروستي تورونه پاړه سمدستي په لټنه وکړي